الإسلامي بهانتون خوش تانجي إديس تمتلجي بوهانزي درنو مرشلينو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بدي هيلا طول باروك أو جود واي مفترامو نن MS Excel program شروع كو بو MS Excel program كي MS Excel program أخبالا دي تيبون نجود شوائي دي چه نموني دي هوم تيب انزار تيب پیج لے آؤٹ فارمولا data review and view او بیا اوروستا هر یو ټیپ په ګروپونو تقسیم شوی دی مثلا راځم هوم ټیپ دا هوم ټیپ په کې کلیپ آرٹ فونټ الائنمنٹ نمبر سٹایل سیل او ایڈیٹنگ یعنی هر یو ټیپ همدغه سه په خپل په ګروپونو تقسیم شوی دی مثلا انزرټ دی ټیبل دا الستریشن دی چارت دی داسې او پیج لے اور بیا ہم تھیمز دی پیج سیٹ اپ چې هر یو با سٹیپ بائی سٹیپ وایو رزو اول هوم ټیپ دا هوم ټیپ کې اول کلیپ آرٹ گروپ وایو په کلیپ آرٹ کې بیا چی شي کوم آپشن دی هغه کٹ دی کاپی دی فارمیٹ پینٹر دی او پیسٹ او دی پیسٹ نور آپشن دی رزو اول کٹ کاپی فارمیٹ پینٹر وایو ها زر ازم اول د نه کپی اخلم کاپی کاپی سمپل کاپی او دلته دا پیسټ کوم پیسټ یا رزم دا په بل شیټ کې پیسټ کوم پیسټ یا رزم دلته په بل پیج شیټ کې پیسټ کوم پیسټ که فکر وکړو په دریم شیټ کې مشتا دویم کې مشتا اول کې مشتا په ټول کې مشتا او مون سره هغه اصلي ټیکست هم مون سره شته یعنی د دې مون ته یو بله کپی راکوي او کټ څنګه کار کوي کټ کله مون دی نه دا فایل دا ټیکست کټ کو او دلته بل شیټ کې دا پیسټ کو نو دلته مون سره هغه اصلي ټیکست مون سره لمنځه ځي نو فرق هم دا رجو بیا کاپی کی یو بل اپشن دی کاپی ازا پیکچر مثلا نو دینا کاپی اخلو خو څنګه کاپی ازا پیکچر کاپی ازا پیکچر او دلتا رجو اوکی کو دلتا بیا دا پیسٹ کو یعنی دینا یو تصویر جوڑی گی تی اکس پو شکل سرامون دا کولشو دا کاپی کو کله چې موږ دا اکس جوړ شي د سره په څنګ کې یو نوی ټیپ جوړوي د فارمیټ کو نو چې دا خپل دی کله چې موږ اکس یا تصویر انزرټ کو یا جوړ کو نو د سره دا نوی ټیپ جوړیږي چې موږ بیا په دې اکس کې یا په تصویر کې چینجز یا تغیرات راوستلی شو نو شاین بیا به مخته به انشاءالله وایو کله چې موږ پکچر ته راشو رزو بل فارمیټ پینټر دی په خاطر استعمالیږي چې کله مون یو لیکلو ته یو ټیکست ته فارمیټ ورکو او وغواړو چې همدغه فارمیټ نورو لیکلو ته یا ټیکست ته ورکو د دې لپاره استعمالیږي مثلا راځو زه دې ته یو ټیکست ورکوم یو فارمیټ ورکوم ټیکست فارمیټ ورکوم کلر یعنی رنګو ته تغیر کوم او بیکګراوند کلر ته هم تغیر ورکوم مثلا زه غواړم چې دا قسم رنگ دی او رزم سٹایل هم ورکوم مثلا زه غواړم چې دا قسم سٹایل دی اوس رزم غواړم چې هم دغه سٹایل دی لیکلو ته هم عملی شي یا امپلیمنٹ شي رزم اول دا دلته کلیک کوم فارمیټ پینټر باندې کلیک کوم د سره کافی کو د کرسر سره یو بل برش شکل سره یو بل آیکن راځي زه غواړم چې دغه سٹایل په دې باندې امپلیمنٹ شي څومره چې غواړم مغه سلیکټ کا خپل سٹایل ته انتقالي دا د فارمیټ پینټر په واسطه کی ها بیا راځم کاپی اخلم دې نه او راځم پیسټ مخکې غیر فعال وي تر څو چې تا کاپی نوی اخیستلی هغې پوره ده غیر
فعال وي کار نه کوي نه ډي اکټيويټي کله نو چې مونږ کپیو واخلو هغه وروسته دا فعالېږي مثلا اوس غیر فعال کار نه کوي ولې تر اوسه مونږ کپی نه ده اخیستې راځم دې نه اول کپی اخلم کاپی هغه نه وروسته پیسټ فعالېږي نو غواړم چې دې دلته دا پیسټ کړم پیسټ سیمپل پیسټ غواړم چې بل شیټ کې پیسټ کړم دلته پیسټ کړم پیسټ یعنی چې کوم ځای کې مونږ غواړو همالته پیسټ کولی شو په فیسټ کې ځینې آپشنز دي چې پیسټ دی فارمولا فارمولا ان نمبر فارمیټنګ او کیپ سورس فارمیټنګ نور شاید مخته ځو رځو اول پیسټ دا او دا سیمپل پیسټ یو قسم دي یو قسم کار کوي راځم دته مو کاپی اخیستې دلته سیمپل کا دغه پیسټ وکم او کا دغه پیسټ وکم یو خبره ده کوم فرق دي کې نه راځي او دویم پیسټ چې دی فرموله فرموله یوازې ویلیو را اخلي ټیکست را اخلي خو هغه فرمټ چې مونږ ورکړی د ټیبل ته هغه نه را اخلي او بل دویم او هغه فرمټ چې مونږ په فرمولا کې استعمال کړی دی هغه هم نه را اخلي مثلا مونږ فرمولا کې دغه فرمټ استعمال کړی دی چې 50,000 افغانۍ یعنی ای ایف جی خو دلته دا ای ایف جی نشته ورسره یا مثلا دلته مونږ دا تغییر ورکوو دا مثلا بدلوو ډالر ساين کوي ورته او دنه بیا کپی اخلو کاپی کله چې دا مونږ دلته پیسټ کوو فارمولا په شکل سره نه مونږ ته دا د ډالر ساين مونږ ته د کرنسی چې کوم سیمبل دی دا مونږ ته نه ښیي ځکه دا دې فارمولا فارمیټ دی که وغواړو چې مقصد دا دې مونږ ته وښیي نو بیا دا دریم کمانډ استعمالوو راځو پیسټ کې فارمولا ان نمبر فارمیټنګ هغه فارمټ چې مونږ کې بل ته ورکړی دی دا فارمټ دا نه را اخلي خو هغه فارمټ چې مونږ فارمولې ته ورکړی دی هغه را اخلي لکه ډالر ساین یا مثلا دا مونږ چینج کوو زه ورته وایم چې نه دا افغانۍ ته مونږ ته بدل کا راځو د افغانۍ ورته لیکو او بیا دې نه کپی اخلو کاپی بیا دې دا پیسټ کوو لاندې پیسټ ازا فارمولا ان نمبر فارمیټنګ نو اوس مونږ سره افغانۍ را اخلي یعنی فارمولا په دې کې نه را اخیستل او په دې کې را اخلي بل آپشن دی کیپ سورس فارمیټنګ که فکر وکړي دا سره مونږ ته د ټیبل فارمیټ نه در اخیستل شوی که غواړو د ټیبل کې چې کوم فارمیټ دی دا هم مونږ ته کپی او پیسټ کی نو بیا به مونږ دنه کپی اخلو راځو دلته دا پیسټ کوو چې کیپ سورس فارمیټنګ یعنی هغه فارمټ چې مونږ ټیبل ته ورکړلی دی ټول راواخ بل آپشن دی نو بارډر غواړو چې که فکر وکړي دا ټول مونږ دا بارډر لري دغه مونږ مخکې نه ورکړی دی غواړو چې دا ټیکسټ یا ویلیو راواخلي خو بارډر نه غواړم نو ته کوای شي نو بارډر انتخاب کړي نو اوس که فکر وکړي دسا نو بارډر سره نشته او بل دی کیپ سورس کالم ویټ دا هغه وخت کار کوي مثلا زه دې نه کپی اخلم کاپی او دا دلته په نوی شیټ کې زه پیسټ کوم سیمپل پیسټ اوس که فکر وکړې دا کلمونه چې کوم دي هماغه شکل سره پیسټ کیږي او دلته زه راځم شي شیټ نمبر 1 ته تاکه زه لږ چینجز کوم دا کلمونه زه لږ غټوم دا غټوم او دا لږ وړوکی کوم او دا هم لږ غټوم سایز می غټ کړ اوس کپی اخلم کاپی او د بل شیټ ته راځم دلته زه دا پیسټ کوم ورته وایم چې پیسټ کیپ سورس کالم ویټ اوس که فکر وکړې دا پخپله دلته غټیږي دا غټ شوی او دا بیا هم وړوکی شوی یعنی څنګه چې مونږ سره اوریجنل وو هماغه قسم دلته دا په بل شیټ کې اډجسټمنټ کیږي څنګه چې وو هماغه او که چېرته مونږ دا بیا سیمپل کپی پیسټ کړو نو بیا قسم بیا نه کیږي دا به ته پخپله برابراوې ورته فرق یې دا دی ښه بل آپشن دی ترانسپوز دا چې کله مونږ کپی واخلو دا بیا د سرچپه کیږي یعنی
da January da kum heading chu mor kada da ID name position salary da pada bal taraf ki yana us ka fikar wa da kalam waiste kala chi da mu de band de pesku nu da transpose ku da bia ru waiste change ki zadena ka pi akhlam copy aw dalta zada paste kawam kho changa paste transpose us ka fikar wa da mu ta ma ki kalam waiste ku da gura kalam waiste ki aw us ka ru waiste ki da row wise paste ki gayi value number formatting aw da value source formatting da taqriban ch mahkimun amara kasam kar kawi ze bi ayo zadar tawai value ina hama value ra akhri kho format ur sara na ra akhli aw de formula formatam na ra akhli aw da bal chi de da ham am da sida value formatting yani aga di border chukum work kare da sha na ra akhli format kho di formula chukum format mung work kare da aga ra akhli yani aga edit sha na sara ra akhli kharatu bal formatting da uska u goro chu masalan mung data ya value ya aga text no goro ya wazi da ga format waro chu da ka pishi ya wazi da ga format waro chu da ka pishi kho da lekal ya da text ye da value da shayan mung no wadu uta kawashi chi yawaze format ra wakhle formatting mung sara kapi ki ha bal option de paste link u wadu chu masalan mung yo kapi wakhlu khu age pa mans ki yo link jo shi nu ta kawashi cha ga link shi masalan za qoram de na kapi wakhlam da me kapi kade de copy aw bal shi tarazam dalta da paste kawam paste as a sanga yo link jodi ke sa us masalan za gwaram de aw de ko mans ki us yo link jo sha wala masalan za gwaram po sheet number 1 ke dalta yo changes ra wala ali de masalan da wala kam chida masalan navid khan us ka zada tarasham kapita da ta ham navid khan pakhpala change sha wala gura change ya masalan za gwaram chi دا پوزیشن هم د ټاپ شیټ نمبر 1 کې چینج کم اصلي فایل کې زه غواړم دا مثلا چینج کم ډاکټر دې زه غواړم دا مثلا انجینیر دې انټر کا د ترجم دې ته هم انجینیر یعنی دې کاپی او دې اصلي فایل په منځ کې یو لینک جوړ شوی دی ترجم دې نه بیا کاپی اخلم کاپی او ترجم دې ته په بل شیټ کې دا پیسټ کوم خو څنګه پکچر اس کا فکر وہ کہ دینے یو پکچر یا تصویر یا عکس جوڑی گی مزہ غوارم چی دلی کلو نا ایدی ٹکس نا ماتا عکس جوڑ شی تا کوای شی آغی کپی پی چش کے وقت لی ازا پکچر یعنی دا دینے یو تصویر جوڑ شو کلا چی مونگ دا جوڑ کو دیسرا پچنگ یو نوی ٹیپ جوڑی گی فارمیٹ کنون چی دا دی عکس چی کلا مونگ انزرد کو یا عکس جوڑ کی آغا وقت دا فارمیٹ رزی تا کوای شی ہم دا غا پکچر کے چینجز یا تغیرات راوالے ہونی تغیرات راوستایش بل آپشن دے پیسٹ لینک پکچر دا ہم تقریباً دے پکچر پشان کار کوي خو فرق ہم دا دے چھے دے اصلی فائل سارا دا اکس یو لینک جوڑے وی مثلا سنگا زدہ کلک کوم اس دے سارا یو لینک جوڑ شو سنگا زب دے پندے ڈبل کلک کوم او ما تا اصلی فائل سارا ما اغه درسوی یعنی اصلي فایل مونته په نحکه ویش دا دې ځای کپی دا اوس کچته زه د دې نه یو سیمپل یعنی تصویر واخلم پیسټ از ا پکچر دا که دې باندې زه ډبل کلیک وکم ما اصلي فایل ته نه رسوي اصلي ټیکست نه رسوي خو کچته زه پیسټ از ا لینک انتخاب کوم دا نو دا دواړه عکسونه یو کپ دې باندې زه ډبل کلیک وکم ما اصلي ټیکست ته رسوي یعنی اصلي ټیکست ته و اپرا ورسولم ښه د نن ورځې درس همدومره بس دی تر بیا ښې چارې د الله پامان